د میاشتی والا غل دا یو وخت خبره ده په یو کلی کې یو وړوکا خاندان و په هغه خاندان کې یو خان و او د خان مور او خور وه دغه ډیر غریب خاندان و خپله گزاره به ډیره مشکل سره کوله د خان یو وړوکا د چای دکان و بچه یو کپ چای برابر کا خو بچه که ای چای نوی نو بیا پیسې نه درکوم د جی تا چای سکلی ندی او خبرې کوي تا ته به زه ښې مزیداری چای پخیږم ماښام چې کله خان کورته لاړ شي د هغه مور وایي بچه دکان مالک راغلی و چې کرایه زیاته کي کنی دکان نه لسونه ووینځي اما هغه تا سره خبرو ته راغلی و په کار ده چې ماته دکانه ته راغلی وه بچه ماته خو فکر راځي چې چرته دکان رانی خالی نه کي زمونږ گزاره خو دې دکان نه کیږي اما ته فکر مه کوه زه هغه سره خبره کوم خو ته ماته روټۍ تیاره کړه زه وږیم د خان دکان مالک سلطان وي هغه ډیر بدتمیزه او تیز انسان دی هغه خپل کور کې ښځې سره اوسي او د هغه لور دی سلطانه دکان کرایه دې زیاته نه کړله زه اوس کور ته ورغلی وم د هغه مور سوالونه کول چې زموږ دکان لږ چلو شي هغه نه بد به تا ته کرایه زیاته کړو اوس زموږ کور گزاره هم پنه کیږي نه د هغه دکان چې نه چلیږي نو دې موږ ذمهوار یو سلطانه ته ما ځان سره بوځه چې زه ورته ښه سبق وښیم ته فکر مه کوه بیګم زه د هغه دکان ته ورځم او کرایه ورته زیاتوم که هغه کرایه نه زیاتوله نو ماته به سبا دکان خالی کړي دغه دې کار خبره وکړه په چا رحم مه رواله ته په هر چا باندې رحم کوي په بلې ورځې سلطان د خان دکان ته راشي ای سلطانه ته مې ولیدل نو زه ډېر خوشحاله شوم نن تا ته نوي چای پخوم ای موټی دا چای دې ځان سره کیږدوه یو خو تا پسې د دوو میاشتو کرایه پاتې دی او بل ماته د دکان کرایه هم نه زیاتوي سلطانه وروره زه تا ته کرایه هم زیاتوم او تا ته کرایه هم درکوم خو اوس زموږ کاروبار لږ کمزوره دی دکان به اله چلو شي چې کله ستا د مکرو سیره دې دکان نه ورکه شي ما ته نن دغه دکان خالی کړه ورنه زه به ګونډې دلته کې راوغړم چې ستا پیټۍ وکړي اوس دې ځای نه ورک شه لاړ شه ما ته دکان خالی کړه سلطانه وروره داسې مه کوه د دې د وجې زموږ د کور ګزاره چلیږي که ته دا دکان لرې کړې موږ نه نو موږ به بیا څه کوو دومره ظلم هم مه کوه مو باندې ای موټې دکان نه ووځه زه نور ستا خبرې نه اورم ها څنګه چې ستا مرضي وي زه ټول سامان دکان نه وړم کوم سامان چې ته ماته کرایه نه راکوې نو زه تا ته دغه سامان نه درکوم اوس دې ځای نه ورک شه خان ډېر خپه هغه ځای نه لاړ شي او دکان سلطان ته پرېږدوي کورته چې راشي نو ټولې خبرې مور ته وکړي بچه ما نه برداشت نه کیږي زمونږ کور گزاره به څنګه کیږي او ستا خور د تعلیم لپاره پیسې هم لګیږي ای زما الله ته فکر مه کوه اما جان زه کار لټوالې دپاره ځم هغه نه بد سلطان د کار پیدا کولې دپاره کور نه وځي او سلطان د ځنګل طرف ته لاړ شي هلته کې کینی الله نه دعا غواړي یا الله زما مدد وکړه زما روزي وسیله ختمه شوله ما ته بله وسیله جوړه کړه یا الله زه تاته سوال کوم خانچی کوم ځنګل کې وي هغه علاقه دای وی چوړیل وي بدقسمتی سره هغه چوړیل او د هغه بچی په دې لره باندې تیریږي خانچی چوړیل وګوري نو ډیر اوډر شي اے موټی ته زمونږ علاقه کې څه کوي زستا وینس کوم امی جان ما ته د دې وخه راکړه زما د دې وخه ډیره خوښه شوه اے موټی زه به دې وینه وسکوم او دا به دې غوښه وخوري اے چوړیل باجی زه ډیر غریب یم د کور خرچه زه کوم اوس ما نه د پیسو ګټلې وسیله یو کس ختمه کړله امی جان ما ته د دې غوښه راکړه اے دومره پګله هم مه کیږه دا بیچاره غریب دی ته ګورې نه د چوړیل بچی هغه ځای نه لاړ شي او چوړیل خان نه ټولې خبرې واوري ها دا خبره ده ته فکر مه کوه ته پاس پګمې وګوره زه تا ته دغه غلا کوم ته دا کور ته یوسه او تا سره به ښه پیسې راشي هغه نه بد چوړیل سپوږمۍ غلا کی او خان ته یې ورکي او خان خوشحالۍ سره کور ته راشي ورور جانه سپوږمۍ دې چېرته نه راوړه دا ماته چوړیل باجی غلا کړله
اهیما ته ول چې دا کور ته یوسا نو تاسو سره به خاص یاته پیسې پیدا شي ورور اس په مې به نه غلا کوله دا ګناه ده بچې ستا خور ټیک وای تا غلا ولی کوله هغه نه بد د خان چرچی هر ځای کې شروع شي او احبار کې هم راشي اری خان تصویر او احبار کې دې سره د سپوږمې کومه نه راغله سلطان کور ته لاړ شي ټولې خبرې خزیتا وکړي سلطانه دې سره د سپوږمې کومه نه راغله لاړ شه د هغه کور نه دغه سپوږمې غلا کړه چې زمونږ تصویر هم احبار کې راشي ته ټیک وای بیګم زه مسخوتان کور ته ورځم او سپوږمې ورنه غلا کوم سلطان مسخوتان د خان کور ته راشي او د خان کور کې روشنایی کسي خا دا غصب میده چې کومې د واجی خان ته دولت ملويږي دا به زه کور ته یوسم او زه به امیر شم او ملک بشم سلطان د خان کور کې دخیل شي او سپوږمۍ ته چې کله لاس ورړي نو ډایریک هغه چوړیل راشي والله چوړیل دلته کیسه کوي اے من هوس انسان دا سپوږمۍ ما خان ته ورکړی دی او ته دا غلا کوي اوس پتا ته زه سبق درکوم چې تا ته ټول عمر یاد وي چوړیل باجی دا سپوږمۍ زما خالي ډیره خوخه ده زه کور ته دا سپوږمۍ وړم ته به دا غيوسی خو کور ته نه اسمان ته اغه نه بد چوړیل منتر وای انجړ منجړ بنجړ اسمان ته خنجړ ورونه باندې تلنجړ چوف چوړیل چی دغه منتر وویل نو سلطان پورته روان شول په دې ټیم کې خان هم راشي چوړیل باجی دا خو زما سپوږمۍ غلا کړله خان دیستا سپوږمۍ غلا کوله و جی ته زه سزا ورکوم ته لاړ شه د سلطان چای دکان سنبال کا خپله زندگی کوه دوستانو دی کہانی نه مونږ ته دغه سبق ملويږي چې کله هم یو انسان غریب وي د هغه مدد کول فکار دی بلکې هغه ته نقصان نه دی ورکول فکار ځکه چې د غریب د وجې زمونږ معاشره چلیږي که تاسو دغه ویډیو خوښه شي وي نو لایک یې ضرور کړئ او د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ بلې ویډیو راتلو پرې د خدای په امان.